قوم پنوم دلوی خدای چه بخون که مهربان رب دے دیرو عزتمندو قدرمندو مشرانو امزول رونو باشعور و نران و پختنو ستڑی مشئی بخیر علی هر کل راشئی زو تاسو ټولو تا دخبل ترپا او دخبل مرگرو دا ترپا دیر پا مینا دیر پا عزت او دیر پا احترام بانی بخیر علی ویم او ستاسو رو ټولو ترپا او دیو ایر ټولو پختنو رو ترپا دا آغا ټولو پختنو رو ترپا چه پا پختو و پختنولای بانی مین دی دا آغای دی ترپا خبل دیر خوک او گران مشر دیر خوش آئر دی دور د نظم د غزل د سندره نمائنده شاعر چا چې خپل ټول ژوند پښتو ادب ته پښتو ژبې ته پښتو پښتونولۍ قومي تحریک ته وربخلی دی هغه ته ډېر په مینه ډېر په عزت ډېر په احترام سره د ملګرو په خیر علی وم ستړي مشئ هر کله راشئ ملګرو د دې پروګرام باقاعده آغاز مونږ کوو د دې نننی تقریب د دې نننی پروګرام د صدارت لپاره مونږ د یو داسې مشر د یو داسې پښتون نوم غوره کړی دی چا چې د تیرو 15 کالو راسې په دې متحده عرب اماراتو کې د پښتو او د پښتونولۍ ډېر په نره خدمت کړی دی زه د دې خبرې ګواه یم که پښتنو جرګه را که پښتنو مرکه را که پښتنو مشاعره را که سیاسي غونډه را که ادبي غونډه را که کلتور پاوالۍ غونډه شوې ده هغه پکې خامخا موجود وو د هغه منډې تړلې د هغه ډېر لوی خدمات دي زه ډېر په مینه ډېر په عزت ډېر په احترام باندې خپل ډېر خوږ ګران مشر د صوابۍ حکیم خان لالا له بلنه ورکوم چې راشي د دې درون او تاریخي پروګرام صدارت وکړي حکیم خان لالا زمونږ د عوامي نیشنل پارټۍ یو ډېر بنیادي ملګری دی ډېر نر پښتون دی او ډېر خدمات دي د پښتو پښتونولۍ په والا